کابل کې د خطاطۍ د هنري اثارو 2 ورځنی نندارتون جوړ شو. د پیغمبر اعظم کلتوري بنسټ له لوري د خطاطۍ او رسامۍ هنري اثار په دغه نندارتون کې د 2 ورځو لپاره نندارې ته وړاندې شول. ما خواستیم که نمایشگاهی را برگزار کنیم تا بتانیم خواهران ما هم تشویق شود، برادران ما هم تشویق شود و نسل جوان ما تشویق شود که بیای از نمایشگاه دیدن کنن و ما عشقشان نسبت به هنر خطاطی، هنر رسامی اینها زنده شوند. ما بعد از ظهر کلا خانم‌ها رو با خود داریم و فردا هم قبل از ظهر خانم‌ها رو داریم. امروز قبل از ظهر آقایان بودن، فردا بعد از ظهر هم آقایان هستند. هدف از برگزاری این نمایشگاه امروز این است که همین نسل اصیل و فرهنگی کشور در میان مردم و جوانان رایج کنیم و همچنان یگانه خوبی که این نمایشگاه ها داره میتونه برای نسل جوان و قشر جوان بسیار مفید تمام شود. د نندارتون د پرانیستلو په مراسمو کې د مسلمانانو په یووالي ټینګار وشو او له شاعرانو او لیکوالانو غوښتنه وشوه چې اسلامي ارزښتونو د ملاتړ او د ټولنې د معنوي بډاینې لپاره د هڅې وکړي. مشترکات ما شما قرآن، کعبه و همچو پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم است که رحمت للعالمین، هدى للعالمین و ذکر للعالمین هستند و اینمی مسیر که ما شما قلم را به دست بگیریم، قلم نویسان ما شما قلم به دستشان باشه، شمشیر زنان ما شما شمشیر به دستشان باشه، خطیبان ما شما عصاچوب به دستشان باشه، برادرها و خواهرای غزه ما هم مطمئن باشه طوری که در افغانستان استقلال آمد، طوری که مردم افغانستان، جوانای افغانستان، زنهای افغانستان، سیاستمدارای افغانستان استقلال از آن خود کرده. این استقلال به غزه و وعده الله است و انشاءالله این شدنی هستند. این نمایشگاه که به عنوان از گلوی غزل تا نوک قلم هست عملاً اتحاد و همدیگر پذیری و برابری و اتفاق را در داخل افغانستان نشان میده و در این قضیه تأکید میکنه. به همین دلیل است که گرد هم جمع شدیم تا زیبایی ها، غزل، قلم و تاریخ مشترک خود را بیان بکنیم. ما میدانیم که در غزه چقدر انسانها نسل کشی میشه و چقدر ظلم و اجحاف در حق انسان. من تاکید نمی‌کنم که چون مسلمان است و عنوان یک انسان صورت میگیره. بنابراین یک هنر متعهد، یک هنرمند رسالت مدار اینجا نباید خاموشی برگزیند، بلکه این پیام رسالت باید به تمام نقاط جهان منتقل بکنه تا شاید محافل بظاهر بشر دوستانه و حقوق بشری کمی بشرمد و جلوی ظلم و تعدی را نسبت به او انسانهای مظلوم بگیرد. په دغه نندارتون کې بیلابیل د خطاطۍ او رسامۍ هنري اثار نندارې ته وړاندې شول. ډیری لیکل شوو او رسم شوو اثارو کې اسلامي ارشادات او نورې معنا لرونکې جملې لیکل شوې وې چې د ایران او افغانستان هیوادونو یو ګڼ شمېر ادبپالانو ترې لیدنه وکړه. نمایشگاهی که برگزار شده تحت عنوان از گلوی غزل تا نوک قلم هست که از سوی بنیاد پیامبر اعظم به مدت 2 روز برگزار شده که ما بر علاوه از که حضور آقایان داریم ان شاء الله تعالی بعد از حضور بانوان هم در این نمایشگاه داریم و در حدود 100 تا اثر ما در نمایشگاه داریم که اثرها هم از اساتید درجه اول کشور خود ما از افغانستان هست که اینا اثرهای خود به نمایش میگذارن و همچنین حضور داره در این برنامه و در کنار از او اثرهای درجه اول اساتید جمهوری اسلامی ایران هم اینجا هست که اونا اثرات خود آورده به نمایش گذاشته. په کابل ښار کې د پیغمبر اعظم کلتوري بنسټ د خپل ټولنیزو فعالیتونو په لړ کې د خطاطۍ د هنري اثارو د نندارتون جوړ کړی و.